شروع کوم د لوی خدای له نامې نه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی. د سپین غر ادبي جرګې په دې میاشتنیزه غونډه کې زه د سپین غر ادبي جرګې تاسو ټولو درنو خوږو ملګرو ته په پښتنه مینه ستړي مه شئ وایم او ډېره مننه مو کوم چې په دې میاشتنیزه غونډه کې تاسو راغونډ شوي یو. ډېره مننه. د کوربه په توګه زه تبسم افغاني ستاسو په خدمت کې یم. د کوربه په توګه به لومړنی زه خپل یو غزل درته واورم. دا چې تل راسره مل دی، دا چې تل راسره مل دی، خیر که غم دی مقدم دی. دا چې تل راسره مل دی، خیر که غم دی مقدم دی. ترې نظر شمه ډېر خوږ دی، ترې نظر شمه ډېر خوږ دی. د ستا خیال دی محترم دی. مننه. دا چې تل راسره مل دی، خیر که غم دی مقدم دی. ترې نظر شمه ډېر خوږ دی، د ستا خیال دی محترم دی. مننه. دا چې ناست یم کهکشان کې بارزه د رخسارونو، دا چې ناست یم کهکشان کې بارزه د رخسارونو. دا چې ناست یم کهکشان کې بارزه د رخسارونو. یا د تور خال تصوره ستا کمال دی، ستا کرم دی. مننه. دا چې ناست یم مننه. دا چې ناست یم کهکشان کې بارزه د رخسارونو. یا د تور خال تصوره ستا کمال دی، ستا کرم دی. پروانه لرم ځکه وخت ستا د خمارانو، پروانه لرم ځکه وخت ستا د خمارانو. ذکر زده د انقلاب مو رسره لیونی دم دی. پروانه لرم ځکه وخت ستا د خمارانو. ذکر زده د انقلاب مو رسره لیونی دم دی. ډېره مننه. که تودې سیلې د درد دي د پرهر په بیابان کې، که تودې سیلې د درد دي د پرهر په بیابان کې. د امید غوندې روان یم شاته پن مې د مرهم دی. مننه. که تودې سیلې د درد دي د پرهر په بیابان کې. د امید غوندې روان یم شاته پن مې د مرهم دی. د امام عارف جان صاحب مکتي شعر دی. په امام پسې د ناز یې، په امام پسې د ناز یې ما د نیت د مونځ تړلی. په امام پسې د ناز یې ما د نیت د مونځ تړلی. عبادت زما د مینې تبسمه د قسم دی. ډېر بل غزل اورولو نه وروسته زه د سپین غر ادبي جرګې یو ځوان تکړه شاعر نور علي شاه امیدوار صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل خوږ او خوندور کلام ستاسو په خدمت کې واوروي. امیدوار صاحب. مننه. د سپین غر ادبي جرګې ناستو مشرانو په اجازت سره یو غزل دی. ای د یو څو ورځو ځوانۍ ما نه به هېره نه شي، ای د یو څو ورځو ځوانۍ ما نه به هېره نه شي. په غم لړلې غریبۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. وایي چې د هجر شپو کې تر سهاره به ما تا ته کتل، د هجر شپو کې تر سهاره به ما تا ته کتل. ته یې ګواه سپینې سپوږمۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. وایي ما ورته ویل چې ستا سینګار ته څه حاجت نشته دی، ما ورته ویل چې ستا سینګار ته څه حاجت نشته دی. د پښتنې پیغلې سادګۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. وایي څه د کلي مینځ ته چې دیدن ته به بېیارې در تلم، د کلي مینځ ته چې دیدن ته به بېیارې در تلم. ای د نازونو خاطرې ما نه به هېره نه شي. مننه. وایي خلک پکې بیلو دي دولت خو ما ځواني بیلو ده، خلک پکې بیلو دي دولت خو ما ځواني بیلو ده. ای د پیمخو جوارۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. وایي په جدایۍ کې یو منټ به لکه کال تېرېدو، په جدایۍ کې یو منټ به لکه کال تېرېدو. ای خودغرضه زندګۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. ډېره مننه. اخري مقطع دی چې زه امیدوار یې په دنیا هر څه نه باندې ګڼم، زه امیدوار یې په دنیا هر څه نه باندې ګڼم. ای د مرکۍ په شان هستۍ ما نه به هېره نه شي. مننه. یو غزل نما نظم دی ټولو په اجازت سره. زه پاتې لکه روان یم روان یم، پاتې لکه روان یم روان یم.
زه ډېر پریشان یم روان یم پاتې لکه روان یم زه ډېر پریشان یم روان یم ته که راته هر څه وایې وایه زه ته که راته هر څه وایې وایه زه ټیک ټاک مسلمان یم روان یم ته که راته هر څه وایې وایه زه ټیک ټاک مسلمان یم روان یم ځمکه به کړم تانده پکې زم بشم ځمکه به کړم تانده پکې زم بشم څاڅکې د باران یم روان یم ځم به د جنت که د دوزخ په لور ځم به د جنت که د دوزخ په لور یو دوه کې حیران یم روان یم ځم به د جنت که د دوزخ په لور یو دوه کې حیران یم روان یم دلته کې د هیچا بیخي خوښ نه یم دلته کې د هیچا بیخي خوښ نه یم ځکه چې ارزان یم روان یم مننه ای سیلابه ټول مې فرښته بولي ای سیلابه ټول مې فرښته بولي عام غوندې انسان یم روان یم مننه یو غزل دی دا چې د سترګو مې ستا سترګو کې نظر پاتې دی دا چې د سترګو مې ستا سترګو کې نظر پاتې دی وکړه باور چې ډېرو ورځو نه نهر پاتې دی او ځان سره یې پټ ویل اختر په شپه یوې مور ګیلې کې ځان سره یې پټ ویل اختر په شپه یوې مور ګیلې کې زوی مې شهید شوی دی ما نسک اختر پاتې دی او دا لیونتوب اثر یې څه دی ما له یې دعا په کار دی دا لیونتوب اثر یې څه دی ما له یې دعا په کار دی د خوار مین چې ګډ غبار انبار په سر پاتې دی او قبیلتانه مې په زړه جوړ کړل د غمونو کلي قبیلتانه مې په زړه جوړ کړل د غمونو کلي یو یو بحران کړي لا مې وخت په سمندر پاتې دی او لخو مې پرېږدوی ظالمانو لا مې مه مړ کوئ لخو مې پرېږدوی ظالمانو لا مې مه مړ کوئ د خپلې مور لیدو ارمان مې په ځیګر پاتې دی راځه چې وجاړو ملګریا ښه په چغو چغو راځه چې وجاړو ملګریا ښه په چغو چغو تا نه کابل ما نه خو هم ګل پېښور پاتې دی او ای طلبګاره ته ګیله له ځانه ځکه مه کړه ای طلبګاره ته ګیله له ځانه ځکه مه کړه څوک چې مفلس وي نو هغه دلته اکثر پاتې دی طلبګار صاحب نه وروسته به زه د سپین غر ادبي جرګې یو بل تکړه شاعر ګل نبي ګل صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل کلام واوروي ګل نبي ګل صاحب زه له ټولو مشرانو په اجازات سره نور کمونه تجربې کوي لګیا دي نور کمونه تجربې کوي لګیا دي پښتانه پکې جګړې کوي لګیا دي او راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو کونډې بورې د نارې کوي لګیا دي او راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو کونډې بورې د خیرې کوي نارې کوي لګیا دي او زړه زخمونه خو دې بیا راته تازه کړل زړه زخمونه خو دې بیا راته تازه کړل نیغ بڼه دې سم نخرې کوي لګیا دي بې وسۍ د لاسه یو نه پوره کېږي بې وسۍ د لاسه یو نه پوره کېږي ارمانونه مې لنجې کوي لګیا دي زه یې نه واورم غوږونه مه کاڼه دي زه یې نه واورم غوږونه مه کاڼه دي ناصحان راته کیسې کوي لګیا دي د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه وږي سترګې مخیرې کوي لګیا دي او د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه وږي سترګې مخیرې کوي لګیا دي ځنې خلکو پېښور او کابل وران کړو ځنه خلکو پېښور او کابل وران کړو ځنه خلک یارانې کوي لګیا دي ما خو اوس په کافر حسن ایمان راوړو ما خو اوس په کافر حسن ایمان راوړو څوک مڼه ورنه توبې کوي لګیا دي ستا د لاسه ګوره څومره بدنام شوی ستا د لاسه ګوره څومره بدنام شوی کلی کور مې تماشې کوي لګیا دي ګل نبي د روغو خلکو نه راوځه
ګل نبی د روغو خلکو نه راوځانه لیوني درته سورې کوي لګیا وسلام ګل نبی د روغو خلکو نه راوځه لیوني درته سورې کوي لګیا وسلام نظم څه په دې رنګ دی چې که ماښام مې د سنې شي زه به څه ورباندې وکړم څه کفن مو پسې نیسي که زمزم اوبه چینی شي که ماښام مې د سنې شي زه به څه ورباندې وکړم څه کفن مو پسې نیسي او دې دنیا یې غولولي او تر بل سي جوړولي اوس کې خم یې خو بیولي ده به کله بیداري وو ده به کله رویښي وو د غفلت په خوب دی چې پیړۍ پیړۍ تېري وو هر غافل چې را بیدار شي د لوی رب به طلبګار شي د دنیا نشه به پرېږدي په توبو به تباګار شي او د دولت څه کوی نه شي د شهرت څه کوی نه شي څه خالي لاسونه ورشي نو له حد څه کوی نه شي نو په یاد مې د دادا بې کیسې شي که زمزم اوبه چینی شي که مخل مې د سنې شي زه به څه ورباندې وکړم څه کفن مو پسې نیسي او دلته سپینو جامو جنګ دی یو دلته سپینو جامو جنګ دی هر سړی به لړ په ننګ دی غریب ګوره څومره تنګ دی ښه هوښیار وي هوښیار نه دی د غریب چا په کار نه دی صرف د قبر غږ پې وشي چې د قبر تیار نه دی نور یې نه کوي پښتنه صرف په خولې وایي مننه بعضې ځای کې ورته وایي چې د مه راځه دننه دې حرکات ته انسان ګوره دې انصاف ته انسان ګوره چې د خپل د انسانیت کې انسانیت ته انسان ګوره دې کلام ته یې سوچ نه دی رب نظام ته یې سوچ نه دی د دنیا محل په خواش دی خپل مکان ته یې سوچ نه دی تر نه پاتې به دنیا دغه ویجاړې میخانې شي که زمزم اوبه چینی شي که مخل مې د سنې شي زه به څه ورباندې وکړم څه کفن مو په سینې شي د غزل ته به راشم څه خارو برو میاندو ته یې په شپې راوړي دي خارو برو میاندو ته یې په شپې راوړي دي زمونږ سپېره ښار ته یې جنازې راوړي دي او پردیس کې زوی مړ و دا چې جوړه کربلا دی پردیس کې زوی مړ و دا چې جوړه کربلا دی یو چای ورته نښې نښانې راوړي دي او ماشوم وم مورې تا راته پردی جامې راوړلې اوس لوی شوی یم ما درته جامې راوړي دي او بیا به ورسره ډېرې میندې بورې کې خبر یو څو کسانو بیا ښار ته وسلې راوړي دي او بیا به ورسره ډېرې میندې بورې کې خبر یو څو کسانو بیا ښار ته وسلې راوړي دي نن بیا ترېنه په ما زړه یم راغلی کلیواله ما بیا نن ترېنه پورته سترګې سرې راوړي دي او نن بیا د یوې پېغلې چا په قبر بنګړي مات کړل نن بیا د یوې پېغلې چا په قبر بنګړي مات کړ نن بیا یې د چا قبر ته جنډې راوړي دي ریباره رنګ دې زیړ دی خو صفا صفا به وایي ریباره لکه بیا دې اندېښنې راوړي دي ریباره رنګ دې زیړ دی خو صفا صفا به وایي او ریباره لکه بیا دې اندېښنې راوړي دي لږ وکشه کلیواله چې د ډاک زړه درته تش کړم زیشان کمال خو بیا درته ګیلې راوړي دي ډېره مننه چې مې نظر ده ستا په لور پاتې ده چې مې نظر ده ستا په لور پاتې ده ځکه زمانه کلی کور پاتې ده ځکه زمانه کلی کور پاتې ده چې مې نظر ده ستا په لور پاتې ده چې مې نظر ده ستا په لور پاتې ده زړګي یتما د وصال ما کوه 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 لا د هجران هغسې اور پاتې دی لا د هجران هغسې اور پاتې دی ځکه زمانه کلی کور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور پاتې دی په زړه مې طبیبان ستړي کړل په رنځور زړه مې طبیبان ستړي کړل په رنځور زړه مې طبیبان ستړي کړل
زړه مې ستړي کړو یو د ستا سرو شونډو ټکور پاتې دی یو د ستا سرو شونډو ټکور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور رنځیر زړه مې طبیبان ستړي کړل رنځیر زړه مې طبیبان ستړي کړل یو د ستا سرو شونډو ټکور پاتې دی یو د ستا سرو شونډو ټکور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور پاتې دی مرج بولې سرګردانه نه وي مرنج بولې سرګردانه نه وي مرنج بولې سرګردانه نه وي مرنج بولې سرګردانه نه وي درمان جامې چې نسکور پاتې دی درمان جامې چې نسکور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی ځکه زمانه کله کور پاتې دی چې مې نظر ده ستا په لور پاتې دی ستا په لور پاتې دی مننه تاسو ډیره مننه غزل به یو وړاندې کوم داسې نوي حالاتو موضوعات به پکې وي غزل دی ربا را ووایه خوشحال و جانان بیا څه وشو ربا را ووایه خوشحال و جانان بیا څه وشو زموږ په لورې را روان و کاروان بیا څه وشو ربا را ووایه خوشحال و جانان بیا څه وشو زموږ په لورې را روان و کاروان بیا څه وشو بیا به کوم طرف یو شمیر کسان هلاک کړي بیا به کوم طرف یو شمیر کسان هلاک کړي وي خبرونه اوري د کافر مسلمان بیا څه وشو بیا یوه پیغله د تعلیم په سر لسار تېره شوه افغانستان بیا یوه پیغله د تعلیم په سر لسار تېره شوه پرونه پورې و دو ځوانان بیا څه وشو ظلم خو ظلم دی کافر که مسلمان باندې وي ظلم خو ظلم دی کافر که مسلمان باندې وي کورمې تاریخه چې تلاش ویندوان بیا څه وشو ظلم خو ظلم دی کافر که مسلمان باندې وي مننه ظلم خو ظلم دی کافر که مسلمان باندې وي کورمې تاریخه چې تلاش ویندوان بیا څه وشو پښتونه ته خو د جرأت او د وفا نښه وي پښتونه ته خو د جرأت او د وفا نښه وي خودکش دې جوړ کړو په نړۍ کې له ځان بیا څه وشو رضا چې امن په سورو یې لیوني کړي وو رضا چې امن په سورو یې لیوني کړي وو هم ملوث وو پکې دغه کسان بیا څه وشو تاسو ډېره مننه او مطلب یې څه نه زه بدل شوم
نه مې خال نوی شو نه زه بدل شوم نه مې خال نوی شو خو زه به یې څه کوم چې کال نوی شو نه زه بدل شوم نه مې خال نوی شو زه یې څه کوم چې کال نوی شو خو په غونډه زه نه چې خال نوی شو مطلب سنی په غونډه زه نه چې خال نوی شو زما ستا ترمنځ دیوال نوی شو په غونډه زه نه چې خال نوی شو زما او ستا ترمنځ دیوال نوی شو اوس په یووالي باندې شرم ورځي اوس په یووالي باندې شرم ورځي او پښتون خو موږ په لوی کمال نوی شو اوس په یووالي باندې شرم ورځي پښتون خو موږ په لوی کمال نوی شو تا چرته را نکړه په ژوند کې موکا تا چرته را نکړه په ژوند کې موکا نه ستا جواب نه زما سوال نوی شو تا چرته را نکړه په ژوند کې موکا نه ستا جواب نه زما سوال نوی شو اوس د نفرت سندرې وایي خلک اوس د نفرت سندرې وایي خلک د زمانې هم سور و تال نوی شو اوس د نفرت سندرې وایي خلک د زمانې هم سور او تال نوی شو د لر او بر ویشونې بیا تازه د لر او بر ویشونې بیا تازه کو د ډیورین د کرښې جال نوی شو د لر او بر ویشونې بیا تازه کو د ډیورین د کرښې جال نوی شو او یو شعر دی پکې څه دا مو په خپلو سترګو لیدلي دي چې هشوه هغه یې بل زلمیله ورکړه هشوه هغه یې بل زلمیله ورکړه او د هغې کونډې جینۍ شال نوی شو هغه هشوه هغه یې بل زلمیله ورکړه د هغې کونډې جینۍ شال نوی شو او تجربه مننه تجربه بیا یې د بارودو وکړه تجربه بیا یې د بارودو وکړه او پرمختګ نوی شو زوال نوی شو تجربه بیا یې د بارودو وکړه پرمختګ نوی شو زوال نوی شو او مکتب یې اوس په تندي کې ګونجې نه راولي اوس په تندي کې ګونجې نه راولي فخري د یار هم لکه خیال نوی شو اوس په تندي کې ګونجې نه راولي د فخري د یار هم لکه خیال نوی ډېره مننه مننه فخري بنګش صاحب اوس خپل خوږ او خوندور کلام یې واورولو مننه کوو فخري بنګش صاحب نه چې چاته زما شعر زما غزل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري چې چاته زما شعر زما غزل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري بس نور نه قسم خورم نه قسم د چا نه اخلم بس نور نه قسم خورم نه قسم د چا نه اخلم مینو ته د ښکلي مخ لیدل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري چې تا مې د امید سکرواټه زړه د پاسه کېښله چې تا مې د امید سکرواټه زړه د پاسه کېښله ورونه به زما په زړګي بل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري انسان هم په سختۍ کې قسم نه دی مقام نه دی انسان هم په سختۍ کې قسم نه دی مقام نه دی چې وسپنه سیخېږي سوځول وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري چې مینه ستی زړه کې هم ندان هم لیونی دی چې مینه ستی زړه کې هم ندان هم لیونی دی نظر کې خود نور به پګل وي ضروري هغه به د چامړو سترګو ته غل وي ضروري
مودې شوې پکې تیرې چې لیدلی مې یار نه دی مودې شوې پکې تیرې چې لیدلی مې یار نه دی په زړه او په صورت خو به بدل وي ضروري هغه به د چمړو سترګو ته غل وي ضروري دا وکسه بې شرابو چې ټلونه وهي زانګي دا وکسه بې شرابو چې ټلونه وهي زانګي د چا په تورو زلفو به دربل وي ضروري هغه به د چمړو سترګو ته غل وي ضروري هغه به د چمړو غلاو ځینې د سترګو ستا د مخ په ګلو ګرځي غلاو ځینې د سترګو ستا د مخ په ګلو مچکې یو غلاو زتا خو ګل وي ضروري هغه به د چمړو سترګو ته غل وي ضروري هغه به د تر څو به خفګن ته د سبا بل سبا کړي د مینې په ودو باندې عمل وي ضروري هغه به د چمړو سترګو ته غل وي ضروري شکل نه چهرې نه پاته نه لګي شکل نه چهرې نه پاته نه لګي یاره اندازې نه پاته نه لګي او پته یې د ګفتار او د کردار نشته خو مونږ ته یې روضې نه پاته نه لګي پته یې د ګفتار او د کردار نشته مونږ ته یې روضې نه پته نه لګي او وکړمه باور ستا په وعدې که نه وکړمه باور ستا په وعدې که نه خو ستا د سپینې خولې نه پته نه لګي وکړمه باور ستا په وعدې که نه خو ستا د سپینې خولې نه پته نه لګي او اوس خو په ورغوي کې دنیا ښکاري اوس خو په ورغوي کې دنیا ښکاري شیخه مدرسې نه پاته نه لګي اوس خو په ورغوي کې دنیا ښکاري او شیخه مدرسې نه پاته نه لګي او خدای خبر چې مړ کړي عارف جانه چا او خدای خبر چې مړ کړي عارف جانه چا ورک دې تورې شپې نه پاته نه لګي مننه مطلع دی د تورتمو ورځې بخوري د سباوون خوبونه د تورتمو ورځې بخوري د سباوون خوبونه هغوی ژوندي اوسي چې ویني د ژوندون خوبونه مننه پس له بیلتونه د وصال امید په دې کوو چې پس له بیلتونه د وصال امید په دې کوو چې د زړونو درد کې وي پنهان د پیوستون خوبونه مننه که څو سوکړه وي خو جمود نه به مې دا وباسي که څو سوکړه وي خو جمود نه به مې دا وباسي د منزلونو مزلونو او د یون خوبونه مننه که څو سوکړه وي خو جمود نه به مې دا وباسي د منزلونو مزلونو او د یون خوبونه امن یووالي ترقۍ ته عدالت پکار دی امن یووالي ترقۍ ته عدالت پکار دی د دې دپاره به وودل وي د پاڅون خوبونه د پاڅون خوبونه امن یووالي ترقۍ ته عدالت پکار دی د دې دپاره به وودل وي د پاڅون خوبونه چې د مینې او یووالي په نوم قتل کړی چې د مینې او یووالي په نوم قتل کړی هغه نازک هم کوي څنګه په سکون خوبونه مننه یوازې زه نه خپل پردي واړه په ده خبر دي
یوازې زه نه خپل پردي واړه په ده خبر دي چې د لاسه د توري دي نن ګلګون خوبونه چې د لاسه د توري دي نن ګلګون خوبونه. ډېره ډېره مننه. ټولو ګډونوالو ته د مینې او خلوص ډاک سلام وایم او د ټولو ګډونوالو ډېره مننه کوم چې سپین غر ادبي جرګې دې محفل ته راغلئ او دې محفل ته مو ښکلا وبخله. زه هم سره په خپل وار خپل کلام شریکوم چې تر څو به وي خزان بدونه د پښتون په خاوره تر څو به وي خزان بدونه د پښتون په خاوره تل شول ښایسته ښکلي ګلونه د پښتون په خاوره د دین وړاندې هم اغیار دي یرغلونه کړي د دین وړاندې هم اغیار دي یرغلونه کړي لکه چې بل دي نن ورونه د پښتون په خاوره د پښتونخوا په تورو غرونو تور مران پرته دي د پښتونخوا په تورو غرونو تور مران پرته دي شته دي ضرور ښکلي لعلونه د پښتون په خاوره هر خوا ته کش دی د بارودو او بمونو شوی هر خوا ته کش دی د بارودو او بمونو شوی پرواز کوي بشمار روحونه د پښتون په خاوره خدایا د کال سپرلی د امن خوشحالۍ راولي خدایا د کال سپرلی د امن خوشحالۍ راولي د هر چمات له غمه زړونه د پښتون په خاوره طاهر تورایم چې نغمې د خپلې خاورې وایم طاهر تورایم چې نغمې د خپلې خاورې وایم په کار هر چاته دا فکرونه د پښتون په خاوره. محترم طاهر توري صاحب څخه خپل خوندور کلام یې واورولو. مننه کوو طاهر توري صاحب نه. د طاهر توري صاحب همدې شعرونو سره زموږ د نن ورځې دا مشاعره سر ته ورسېدله. ستاسو د ټولو درنو خوږو ملګرو ډېره زیاته مننه کوو چې په دې غونډه کې مو ګډون وکړو. دومره ښکلي خوږه او درانه کلامونه مو واورول. ډېره زیاته مننه کوو. هیله من یو چې په آینده کې به هم د سپین غر ادبي جرګو ته همدارنګې ښکلا ربخوئ. ډېره زیاته مننه.